به نام حق و به یاد شهدا. امروز پنجشنبه 29 سرطان 1396 دی چنگاش نوشتم یار لسه و شپج نویم کال مطابق 20 جولای 2017. من در مسجد شریفی شاه صاحب قلعه قاضی هستم. دی قلعه قاضی دی شاه صاحب جامع جماعت کیو نان راغلی یو چی دی دوی سر مرسته. اما تنان عزیز دلیل اساسی انتشارش این است که شما بدانید ببینید که پولیتان رسیده، پولیتان با افراد مستحق بدون تبعیض قومی، زبانی، مذهبی و غیره توزیع شده. مثلا در قلعه قاضی با من تلفن کردن که نیاز به کمک هستند. من گفتم که اگر بتونین که از اهل تسنن و اهل تشیع در یک مسجد جمع شوند و از اقوام مختلف هستند، از مذاهب مختلف هستند، چون شما میدانید که الفبای انسانیت این است که یک انسانی که زخمی باشد ما وقتی به این انسان مسئولیت و رسالت کمک داریم نباید پرسان کنیم قومش، مذهبش، زبانش، دینش، آیینش، کشورش، نژادش و غیره. به هر انسان زخمی ما باید زیر مرهمی که داریم بگذاریم. از این پول فابریکه ساخته نمی شود. هموطنان عزیز، پول خمس، زکات، خیرات، صدقه برای فابریکه نیست. اگر خودی دلسوزی داری میخوای فابریکه ساخته شود، اگر توان 100,000 افغانی را نداری یا توان 50,000 افغانی را نداری، حداقل توان 5,000 افغانی را یا 8,000 افغانی را داری. با 5,000 افغانی ما میتوانیم یک کراشی، یک تایره بگیریم، در اختیار یک هموطن خود قرار بدیم تا به جای ماهی دادن، ماهی گرفتن یاد بدهیم. غیر از او وقتی دست به جیب نمیشوی، کمک روان نمیکنی، پیشنهاد و تفسیر و امثال هم قصه مفت است، حرف مفت است. تجربه ثابت کرده کسانی که نو پیشنهادات میکنن معمولا کسانی است که در طول عمر خود از طریق من حداقل یک افغانی کمک روان نکردن. اینها با مو شعار هم خود میخواین فریب بدن و هم دیگران، اما تنها خودشون فریب میخورن. هموطنان عزیز، با چشم تحقیر و توهین نبینین. اینا هیچ گناهی نکردن که شرم بخورن. شرم باید ما بخوریم که روی زخمشون یک ذره مرهمی که میتوانیم نمیگذاریم. گران هوادوالو اساسی دلیل چخارکی داده چی تاسو ویني چی تاسو پیسې رسیدلې دا پیسې وشل دي پرته له قومي، مذهبي، ژبني او نورو تعصبونه چې په افغانستان له بده مرغه حاکم ده. نن موږ په دا جماعت کې اهل تسنن خلکو هم شته، د اهل تشیع هم شته، د دوی سره مرسته کوو. هیڅ توپیر د ما په زړه د انسانانو ترمنځ نشته، ځکه چې ټول د خدای جل جلاله مخلوق دي. د دې پیسې نه فابریکه نه جوړیږي، ځکه چې دا د فابریکه جوړولو پیسې نه ده. هغه افغان چې غواړي فابریکه جوړ کړو یا د مثال په توګه مرسته وکړو چې یو سړی کار پیدا کړي، مهرباني وکړي 15,000 افغاني ولیږي یا 8,000 افغاني که کولی شي 100,000 افغاني ولیږي هم ډېر به ښه وي. که 100,000 نشي کولی 15,000 افغاني ولیږي. زه یو کراچي یو ټایره بېوزلو خلکو لپاره اخلم چې هغه یو میوه د مثال په توګه خرڅ کړي او یو حلال رزق پیدا کړي. اما د شعار و وړاندیزو دا شیان هیڅ نه جوړیږي او هیڅ معنا هم نه لري. دا ځان غولول ده، نه نورو خلکو غولول. دا د تاسې د زړهسویي دلیل او نشانه نه ده. دا د تاسې مجاني شعارونه ده چې هیڅ معنا او مفهوم نه لري. د توهین او تعقیب په سترګو مه ګورئ. دوی هیڅ ګناه نه دي کړې چې شرم وکړي او ځان پټ کړي. موږ باید شرم وخورو چې د دوی سره مرسته نه کوو. د افغانستان مشران و رهبرانو باید شرم وخوري چې دوی لان کروزرونه لري، مانۍ لري، حسابي بانکونه لري، پلو چلو کباب لري، اما د دوی ولس، د دې قوم خلکو، حتی د دوی د کلي، د ولسوالۍ، د ولایت خلکو چې په کابل ژوند کوي، له بده مرغه هغوی ډېر بېوزلو خلکو ده. کدامشان یک هزاری کمک میکنیم. 1,05,000 افغانی را من کشیدم که نمایندهشان حساب کردن. 1,15,000 افغانی می د جیب ناخیستلی دي چې د دوی استازو شمیرلی دي. د هر یو سره 10,000 افغانی مرسته کوو. هموطنان عزیز، در ماه مبارک رمضان کمک‌های خوب روان کردین. تنها در ماه مبارک رمضان اینها نیاز به کمک نیست، اینها در ماه‌های دیگر هم نیاز به کمک است. این بزرگترین ثواب است. بعضی هموطنان میگوید که 1,000 افغانی چی میشود؟ شما تصور کنید که در طول سال چای تلخ با نان خشک بخورید که معمولا افراد غریب غذایشان است. اما این همین 1,000 افغانی میتواند برای یک سال برای یک فامیل چای تلخشان شیرین کنید. 10,000 افغانی کیږي چې د یو کورنۍ دپاره د یو کال دپاره د شکر پیسې شي. دا د موږ په توان کې دي. دا هم غټه ثواب دی چې یو سړی چې بېوزله ده هغه ترخه چای او وچه ډوډۍ لري، او دا ترخه چای تاسې د 1000 افغاني په وسیله کولی شئ چې په شیرین چای بدل وکړئ. مننه، تشکر. برای سب توفیق درویش خارجان بفرمایید. خارجان برای سب توفیق درویش، برای سب توفیق درویش، برای سب توفیق درویش خارجان، برای سب توفیق درویش، برای سب توفیق درویش، برای سب توفیق درویش خارجان، برای سب توفیق درویش، برای سب توفیق درویش،
Bariksab Tufay Dervish Kharjan, Bariksab Tufay Dervish, Bariksab Tufay Dervish, Bariksab Tufay Dervish Kharjan, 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 Bariksab Tufay Dervish, Bariksab Tufay Dervish, Bariksab Tufay Dervish, Bariksab Tufay Dervish, Bariksab Tufay Dervish Kharjan, Bariksab Tufay Dervish, Kharjan, Bariksab Tufay Dervish, Bariksab Tufay Dervish, Bariksab Tufay Dervish, Bariksab Tufay Dervish Kharjan, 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 Bariksab Tufay Dervish Kharjan, Bariksab Tufay Dervish Kharjan, Bariksab Tufay Dervish, Bariksab Tufay Dervish, Bariksab Tufay Dervish Kharjan, Bariksab Tufay Dervish, Bariksab Tufay Dervish Kharjan, Bariksab Tufay Dervish, Bariksab Tufay Dervish, Bariksab Tufay Dervish Momojon, Bariksab Tufay Dervish, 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 Bariksab Tufay Dervish Momojon, Bariksab Tufay Dervish Kokojon, Bariksab Tufay Dervish, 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 Kokojon, Momojon, Bariksab Tufay Dervish, Momojon, Bariksab Tufay Dervish, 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 Kokojon, Bariksab Tufay Dervish, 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 Kokojon, Momojon, Bariksab Tufay Dervish, Bariksab Tufay Dervish, Bariksab Tufay Dervish, Kokojon, Bariksab Tufay Dervish, Bariksab Tufay Dervish, Bariksab Tufay Dervish, Kokojon, Bariksab Tufay Dervish, 105,000 افغانی 1,15,000 افغانی وی شرشو Bariksab Tufay Dervish, 106,000 ای هم 107,000 1,07,000 1,08,000 1,08,000 افغانی چه خورد به نمایندگی 1,9 یکند بیرون مانده که برش کمک کنیم 1,10 در مجموع 1,10 1,10 افغانی که تشکر این جوان که به نمایندگی و تشکر